د پولیو پر وړاندې د عامه پوهاوي دغه یو ورځنی بحث ته د هغې کورنۍ غړي بلل شوي وو چې یو کوچنی زوی په فلج اخته دی او راتلونکي ته ټوله کورنۍ په اندېښنه کې ده. د ښوونځي ښوونکي بشیر احمد ته د خپل درې کلن زوی د فلج کېدو سم علت نه دی ورمعلوم، خو وایي د وړوکي حذیفه یو لاس او پښې وروسته له هغې کار پرېښوده چې له ایرانه د تازه راستنې شوي یوې کورنۍ دوه ماشومان چې لاله وړاندې په فلج اخته وو د دوی په ګاونډ کې میشول. زما پان چې دی که نه هېڅ کورنۍ باید د دې مخالفتونه کوي، ځکه دا چې دی دا د دې حالت ته وګورې دا که یو ماشوم په دې حالت وي د دې اوس زما فکر دی که نه چې دا به آینده څنګه شي با دا ځای مړ که نه دا به چېرته پروت دی، ځکه زه خو ساتنه کوم او مور یې ساتنه کوي، نو دا خو به دینه لازمي موږ مخکې مړه کیږو د هغه د هغه په حساب که نه، نو دې به څوک هغه وکړي. که څه هم د دې ماشوم کورنۍ وایي حذیفه هره میاشت واکسین کړي، خو ډاکټران وایي که څوک په چم گاونډ کې په پولیو د اخته ماشوم نه لري نشي نو ډېر نور هم پرې اخته کېدای شي. خدا هر چا چې اوس تماس ته کورانه د دې له خاطر چې چې یو غایته مواد مثلا زموږ استاد دا ټوله نه ډیر عام ده کنه ماشومان په هر ځکه چې اوس کینی هغه خپل را په اجازه کوي هغه د ماشي مچ د هر څه په واسطه چې هغه ککړ شي کله چې په غذایی مواد کې نه هغه ماشوم هغه غذایی مواد خوري دا په دې مرز اخته کیږي. د دې له خاطر موږ هر میاشت دوه دوه قطرې واکسین کوو چې دا دایمي انټي باډي نشي تولیدولی، کیدای شي په هماغه میاشت کې د دې واکسین یا قضا شوی اوسي دغه وخت داسې تېرېږي موږ داسې فکر کوو چې هره میاشت کې کېدای شي واکسین هغسې اوسي، نو د دې له خاطر د هغوی نه دا مرض دې انتقال شوی دی. تاسو خپله به شاید په دې باندې اوس پوه شئ چې اول هغوی اخته شوي دي بیا دا اخته شوی دی. د امریکا غږ لخوا د پولیو پر وړاندې دغه یو ورځنی بحث کې په دې مسله هم ډېرې خبرې وشوې چې ولې په لرو پرتو سیمو کې ځینې کلیوال له واکسینو سره حساسیت ښیي. دې پوښتنې ته د ننګرهار د علماو د شورا مشر ځواب وایي. یو د دې وقایه کېږي او د دې لپاره چې کوم څاڅکي ورکول کېږي دا په شریعت کې دا جایز دی او بالکل علما دې له جواز ورکړی دی که هغه د جامع نصر دارالعلوم دی که هغه دار دیوبند دارالعلوم دی که د هغه د افغانستان پولیسو ته باندې دی دارالعلومونه دي مشایخ دي بزرگان دي په دې ټول اتفاق کړی په دې باندې اجماع دی چې دا جایز دی په دې کې هېڅ خبره د غلطۍ نشته. ننګرهار کې روغتیایي چارواکي وایي که څه هم د واکسینو پر وړاندې شته خنډونه تر پخوا کم شوي، خو له دیني علماو او قومي مشرانو یې وغوښتل چې د عامه پوهاوي په اړخ کې دې له دوی سره کومک وکړي.